ټول بارا او جوړ او خوشاله یو زمون چینل ته چې څوک نیو راځي نو مهرباني وکړه دا چینل در سره سبسکرایب کو او شیر کو او لایک کو نن به د کرنسی په باره کې خبرې کوو ځکه چې ماته ډېر هلکانو په کمنټس کې وایي چې هلته د پیسو څه ویډیو ده او کومې پیسې چلیږي نو زه تاسو له نن معلومات درکوم چې دلته څو روپو نوټ چلیږي او څه ویډیو ده دا د 500 روپو نوټ دی دا نن سبا وخت کې بین شوی دی تقریبا یو کال یې وشو چې بین کړی دی ځکه چې دلته دوکانداران یاریږي ډېر زیات فیک چلیږي نو ډېر په مشکله باندې اخلي او چې د چا سره م وي ګورمنټ دا اعلان کړی و چې چا سره م وي نو هغه تاسو واپس بینک له راوړی شو او مونږ یې تاسو نه واپس اخلو چې چا سره وي او دا د 200 روپو نوټ دی دم ډېر په مشکله چلیږي چې دوکاندار له ورشي هغه درته وایي چې تاسو سره ماتې روپۍ نشته دی ماله ماتې راکړه دا ډېر زیات په مشکله باندې دلته چلیږي ځکه چې فیک وي ډېر زیات دا د 100 روپو نوټ یورو نوټ دی دا د 50 دی او دا د 20 دی دا د 10 دی او دا 5 دی دا دلته چلیږي د نه غټ نوټ نشته دی لکه اوس پاکستان کې 5000 وي 1000 وي او هلته مطلب پیسې ډېر زیات کمه ده که نه نو په دغه وجه باندې دا 2 یورو دي زما سره په پرس کې اوس په پیسې وکتې خو زما سره 1 یورو نه وه دا 50 سنټ دي لکه پاکستان کې روپۍ وي روپۍ پسې بیا پیسې وي دا سنټ دی دا 50 دا 10 دی او دا 5 سنټ دي د 1 یورو نه پاکستانی 91 192 دا ګنټه کې وګورې ښکته شي ګنټه کې وګورې بره شي نو پاکستانی د 1 یورو نه پاکستانی تقریبا 191 92 90 دومره جوړیږي چې دلته تاسو ته مطلب 5000 یورو دي او پولیس ولا باندې شک شي او درته وایي چې بیا خو راشه نو ما تاله چې چیکینګ کوي تا سره زر یورو راوځي دوه زره وي درې زره وي نو تا ته وایي چې دا پیسې تا سره چیرته وي ته کوم ځای نه تا راوړې دا پیسې دلته به ډېره سخته پابندي ده ډېر خلک تور کار کوي بس نومونه وي نه خو ډېر خلک تور کار کوي ګورنمنټ له ټیکس نه ورکوي نو په دغه وجه باندې ډېره سختي ده او بل دا معلومات وو زما سره او بله دا خبره چې پاکستان کې 14 اگست شروع دی او تیاریان شروع دي نو زما طرف نه ټولو ته 14 اگست ایڈوانس کې مبارک شه او الله دې پاکستان باندې نور خوشحالي مرولي او زما دا چینل در سره سبسکرایب کې او کې د الله په امان او د ځان خیال ساتئ